کاري صاحب محترمه د مونږه څو ورځې مخکې یو زنانه ولا چې ټیکسي کې ناسته ولا، ټیکسي نه و درولی په چک پوینټ یا لاړ ولا هر څه شي و، نو ډزې کړې وې د زنانې ویشتې ده دا مړه ده. نو اوس چا ته وژاړو؟ امیر المومنین هم شاره اړولي چې کله غږېږي، نو مونږ چا ته لاړ شو؟ چا ته وژاړو؟ چیر څه ده باقی؟ دا په کابل کې شوې ده. په څو موزه کې شوې ده؟ او زینه دې خو نه یم خبر چې څو موزه کې شوې، خو کابل کې شوې ده. ستا لات منات کې لات منات به نه وایه، یو به امیر المومنین نمونه اخلې په سپکه خوله که سوله غواړې رښتیا په حقیقت خبره کوې، او که دغسې لات منات وایه خپل مشکنځل کوې او خبرې کوې بس شروع کړه، دا اول سر سې شروع کړه. او ته راشه زموږ پلار باندې، اول د باره زموږ پلار ته ودرېږي. سړی چې ستا پلار ته اوس یوه ښځه ده چې د سوې ده، د یو چا څه ته راشه زما پلار ته اول د باره ودرېدې. ستا پلار چا راکړه؟ امیر المومنین مې پلار. نو شای نه وره ګرځولې په دوه پیره، یو پیره چې مانځه کې راښکاره شو، دویم د په داوس چې جلسه کې شای ونه کمه کړه. تا هلته وې؟ ستا پلار هلته و؟ دا ویډیو ته څه ګډ وډ دا ویډیو چې راغلې ده د شادي خلکو ته، نو دا خو ما بده خبره نه ده کړې. دا خو دا څه بده خبره چې سړی چیرې شي د سوې ده په څو مبزه کې ده؟ ښه، زه به درته اوسم راوړهودرېدې چې امیر المومنین زه درته وایم چې هغه زما پلار دی. دغه زنانه چې مړه شوې ده د دې به زه تا ته اسناد راوړم، شواهد به راوړم. چې ته به اوس چیرې چار پښتنه کوي دا ثبوت و د اسناد سره یې کوه. خط چې زه تا ته ثبوت اسناد راوړم، بیا زه درته یم چې مونږ یو خپلوان داسې په شهادت رسولې، داسې یو څو وحشیانو، مونږ اوس چېرته لاړ شو؟ چا ته وژاړو؟ دغه اوس ته اوس اسلامي امارات دی، نه پوهېږم کفري امارات دی چې نه محکمه شته، نه پوښتنه شته، نه سوال شته. یو څوک راځي بې ګناه مړ کېږي، مونږ چې عریضه کوو عریضې کې وروراجان هغه چې دی مونږ وس نه په هر خبره دی. دا خو د پلانکي خلک دي، هغه ته څه دا وایي چې نه دا خو ما خو دا د پلانکي پسې اړه لري. نو دا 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 اوس چې وکړو؟ دا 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 حکومت دی، دا امارات دی، دا څه شی دی؟ دا هارون خان زما یو خبرې چې 15,000 افغانۍ دې پر چا باندې، په 15,000 افغانۍ چې پر هر سړي دې باندې، که ستا غږ نه واورېده سو دا د بدې دا خبره نشته چې انسان وشهید سوی دی، یا د انسان سره زور سوی دی، یا چې 15,000 افغانۍ دې باندې پر چا چې ستا د موټر یو سیټ وړي، دا به محکمه، هم به ولسوال، هم به قومندان، هم به وزې مشر، هم به امیر امنیت،
دا به ټول تا ته ولاړ یا زیر به وي که زیر نه وه دا حکومت نه ځي. هلمندی صاحب تا ته به دلته څو نفرو شکایتې کړي چې په چک پوینټو کې ډزې شوي دي او پلان کې مړ شوی دی؟ بالکل شته دی. دا نن جبارخیل صاحب کابل کې په شهادت رسېدلی دا د هغه خبره ده. نو دا خو یې وایي چې ما پلار ته چې مه وایه که مړې کوي که قتلونه کوي که قتلونه کوي ما پلار لکه څه وشي زه وایم چې ګوره نن جبارخیل صاحب چې څه وی دي هارون خان غوږ ونه سه. زه وایم جبارخیل صاحب چې څه وی دي چې هر چا شهید کړی دی. نن خو زموږ دفاع وزیر نه و دلته دی مرستیال یو ولاړه قطر ته هغه دلته ونه نور مشران پاج کې دي تر دې راکښته چې هر څوک دلته و چې هر چا دا کار کړی هغه به په اعلانیه ګیریږي په محکمه کې به داسې ازیریږي ستړی هم چې دغه سړی دی زه داسې طرفدار یم که یې بیا ضرور بیا که یې سل په سله کې به کوي دا که څه ونه زورور دی که زر نفر لري که د دوو زر نفرو مشر یې زموږ هغه مشر نه دی چې دی خیانت کوي دی مسلمان وژني غیر ذالک دا زموږ مشر نه دی دا زموږ د عمارت غړی نه دی هغه که هر څوک یې دا به څوک اسمان نه کوم نوی مخلوق را کوشوی دا کارونه چې کوي دا عمارت نه کوي مونږ هم وایو چې دا خو ډېر ښه خلک دي دا خو پاک ستره خلک دي دا خو نه چا په وینو یې لاسونه رنګ دي نه څوک وچلي دي مونږ خو وایو عمارت ډېر ښه خلک دي منافقین نه ننوتلي دي دا موږ نه وایو چې اوس موږ سب ملایکې دي موږ وایو چې منافقین په موږ کې هم شته خاینین هم راپکښي کې دي زموږ په صبر ننوتلي دي زموږ د نامه څخه استفاده کوي په دې خو زه خبره نه کوم زه په دې خبره کوم چې باید سیر کې پیلانیا پیرانان کې مهرباني وکړه څه سوال لري مهرباني وکړه سره مشوره راغلاري ستا غږ شته مهرباني وکړه. شکر دی خدای پزل قربان شم. ته څه وایې څه ودي وشي مثلا دا اوس په افغانستان کې آیا اوس دا هر څه که ته یې غلطي ښیې کار ته آیا اوس دغلته خلک په دوی باندې نیوکې وکړو که نه دوی په مقابل کې توپک دا خلک رجی کړي ولا دې په اړه کې مونږ څه وایو دا خلک چې راغلي افغانستان ته به لکه اوس که هر هغه مثلا تا بای کوی جوړ کو لکه دې خلکو په مقابل کې آیا خلک جګ شي توپک والی کنا لکه دې حال لره بس یقول لکه حال لره چې یلا توپک ما په سره خو خدای په خپل مو گینو خلیلی صاحب درته لیکلی وای وخت راکه وای کنه وې د کیک